د طالبانو او امریکا ترمنځ د زندانیانو د تبادلې بحثونه تیر کال تایید شول، خو د زندانیانو دا تبادله د سې شنبې پر ورځ وروسته له هغې اعلان شوه چې جو بایډن ډونالډ ټرمپ ته واک وسپاره. د طالبانو د باندنیو چارو وزارت تیره ورځ په یوې خبرپاڼې کې د افغان زنداني خان محمد له امریکایي وګړو سره له تبادلې وروسته د ازادېدو خبر ورکړ. 55 کلن خان محمد تیره ورځ ننګرهار کې له خپلې کورنۍ سره یوځای شوی. پروګرام چې تقریبا 9 میاشتې یا 8 میاشتې تېرې کړې وې، د هغې نه خاص پرې وړم واشنګټن ډي سي ته. یو څه موده مې واشنګټن ډي سي کې تېره کړه، تقریبا 18 میاشتې یا 10 میاشتې ذهن ته مې نه راځي. هلته چې مې د قیاد موده پوره شوه او هغه دوسیه مې مکمله شوه، بیا یې کلیفورنیا ته ولېږلم. خان محمد په 2006 کال کې د نشهیي توکیو د قاچاق او پر بهرنیو ځواکونو د بریدونو د طرحه کولو په تور د امریکایي ځواکونو له لوري جلال آباد کې نیول شوی او د امریکا په کلیفورنیا ایالت کې د عمري بند پر سزا محکوم شوی و. د امریکا د عدلي وزارت هغه مهال ویلي چې خان محمد یو سخت دریځه جهادي او د نشهیي توکو قاچاقبر دی چې د راکټ په وسیله یې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د وژلو هڅه کړې وه. اوس د خان محمد کورنۍ وایي دا چې په 20 کلونو کې پر هغه کوم جرم نه دی ثابت شوی، نو امریکا دی خان محمد ته غرامت ورکړي. زمونږ پلار بې ګناه ونیول شو چې تر اخره پورې کوم جرم هم پرې ثابت نه شو. 20 کاله بې ګناه په یو زندان کې تیر کړه. نو غوښتنه دا ده چې موږ ته د دې غرامت راکړل شي چې ولې دومره وخت دی بې ګناه په دې زندان کې پروت. که څه هم د امریکایي زندانیانو د شمیر په اړه طالبانو ډیر جزئیات نه دي ورکړي، خو امریکایي رسنیو راپورټ ورکړی چې د دغه افغان زنداني د آزادولو بدل کې د ریان کوربت او ویلیام مکنیټي په نومونو 2 امریکایي وګړي آزاد شوي دي. د طالبانو ادارې د سې شنبې پر ورځ د زندانیانو دا تبادله د خبرو اترو له لارې د مسایلو د حل فصل کولو ښه بیلګه یاده کړې او په دې برخه کې د قطر منځګړیتوب ستایلی دی. د طالبانو ادارې زیاته کړې چې د امریکا متحده ایالاتو هغو اقداماتو ته په مثبت نظر ګوري چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د عادي کولو او پراختیا سره مرسته کوي. خو د ښځو پر حقونو لګول شویو بندیزونو ته په پام چې د امریکا په ګډون د ډیرو هیوادونو لپاره یوه کلیدي موضوع ده، تر اوسه د طالبانو حکومت هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی.